سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤ ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وتطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق مخکینی درس کی د ناکارا خلقو د جهنم یانو حال ذکر شو چې ناکارا خلقو جهنم یانو تبدور کپڑی واچو لشی یصب من فوق رؤوسهم الحمیم د سرونو د پاسا با یشیدلی او باړو لیکی او د سکاک تو پارا با انسان تا دیرو چوغو سرو سراول سم ملاوی گینا اچ دیری چغی ووی نو دغا یشیدلی او با یاد جهنم یانو وینی زوین نونا دا به حاضر کړی شي خو انسان به دومره تګي رونس کی به یوس هارو ما به اچ ګرم او په خلرا لړی شي خلی سره سچل کی
افتنی مخو خبرو وکولونی نو دن نظام انهزام اغب ویلی شی او دلویو بولو پزای با دن نظام انهزام طولو غردی گی والجلود سرمن بستی شی ده جل جمع دا جلود سرمنو طویلی کی گی خوب دی بانی با هم اکتفا نکی گی لهم مقامع پرشتو سر با فلکون و گردون من حدید دوس پنی او جهنم یان خزائر دا چی جهنم کی بتنگی نو لار بگوری نو که یو سائیڈ ورت دوتو معلوم شی ان یخرجو منها من غم چې د غم نخلا شي غم دا د عربی لفظ دی هم ورته وموي هم غم دواړه الفاظ استعمالي اعيد فيها نو د جهنم سایډونو غاړو تبا پرشتي ولاړي دی به واپس کوي او ورته وای ذوقوا عذاب الحريق د سوزیدو د عذاب اوسه کوي د با زورن ور کوي په دې سره الن کې د ذوق او د ذوق لفظ د سکلو لفظ خود خون ناک سیز د پاره استعمالیږي اوس نننی درس کې د مخ کې ته تخویف ویل کیږي ډرانا ترهیب ورته وای او د خدای قانون دا دی چې خلق يرین پیغمبروم خلق نه یری دا سي پر لپسې زکه سړی نه امید شي دا د الله تبارک و تعالی قانون دی که سس سختای ذکر کې نو خلق به وای دا نه حاصلول نه دی نو چې د سختو بحث وشي ور پسې بشارت بشارت عربی کی زیری طویلې کی ترغیب شوق دلانا دی باندې مستقل کتابونه دي الترهیب والترغیب عربی کی اوس ډیرو خلکو کار کړی دی اردو کې هم ترجمه دا شای شوی دی خو چې کم لذت خدای پاک پدې عربی کې کې خوده د داغي پښتو کې تعبیر چرته کې دی شي نذیر ذکر کوي ان الله يدخل الذين امنوا مؤمنان به الله تعالی داخلي چې ایمان راوړي او د سنت برابر د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې عمل کړي نو دوی به جنتونو ته داخلي دا سی باغونه بای تجری من تحت هل انهار چه داغی دلان دی با ولی نهرون بایگی او ونی بوٹی دا دا انسانی و مزاج و فطرت تی کولی لوی بنگل بای او چی بوٹی پکینی نو خوانناکی بی نمگری نو دیر خلق پا د مصنوعی بوټو اهتمام کوي لیکن کوي او چونکی عرب خو بالخصوص مکة المکرمه او مدینة المنوره چې کله یثرب دا پړک پوکو شادابی خو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره له مدینة المنوره کې کني سوزیدلی غرونا او دارنگی بے آبو گیا زمکا دا دیو جینا اغی تر ابو میں احساسو او ابو بانی چی سکی گی زرغنا دا اغیو میں احساسو اس منگ او تاسو تا خوزک احساس نشتے چی او طرف تا یخی اوبا او بل طرف تا گرم اوبا اکدم چی بہر کین اوبو اوبو
او بد کویانو او د بورونو نږدې دي نسبتا. نو ځکه مونږ او تاسو سره د دې خبرې دومره احساس ځکه نشته چې چار چا پیره نه درګرځې نو شین کالین غوړېدلې دی. اوس هغه خلکو تر دې خبرې ډېر احساس و. او اولا مخاطب د قران خو غو نو الله فرمایل ان الله يدخل یقینا الله تعالی يدخل داخلي هاغتنان یا داخل بکی هاغتنان امنو چې ایمان راوړې دي وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ او عملو نیکڑی دی نیک پطریقہ دا پیغمبر جنات داخل بکی اللہ دا مومنان دا خکلو عملو نوالا باغچوتا جنتو نوتا دی جم نون کی ڈبل نون شد چه کم بانی راشی دا ڈبلنگی پارا بائی کی په کم حرب باندې دې شدو کتنو ته پوه شې دې دې کې دا یوازې نه دې د سره بلوم دی او دا جیم نون نون چې کم دې کې راشي د پټوالی مان ور کوي جنت ته جنت زګه وای چې نتالی دلې دې نه ما جن ډال ته ویلې کېږي ډال ته اسو جننا روزه ډال لې د ډال په ذریعه سره سړې د دشمن نزان پنا کی او داغه غزار منی کی جنین عربی کی ویلے کی گی آغا ما شمتا چه پگیڑا بانی نو جن نن نن چه کم دائی کرا دیئے کی دا پٹوالی مانی ادا سو دیر الفاظ دی چه اے کی دا پٹوالی مانا دا نو جنت باغچی تا باغچا سکا وی چه باغچا گوری نو دوونو شاته سړې پټې دی شي نو کبل ملګری تا غور سره نظر ونکي نو بغیر داغې نه لیدې نشي. اجنت ته جنت ځکه وای چې کې هم ټولې نظاري دي لیدلو سره تعلق ساتي نو الله دې مونږ او تاسو ټولو ته وښيي. نو وی فرمایل ان الله يدخلو یقینا الله پاک داخلی هغتنان آمنو چی ایمان را وڑے دے واملو صالحات او عمل کڑے دے پطریقہ دا پیغمبر نیکو داخل بکی دا سکسان جناتین باغچوتا چی بہیگی با من تحت اشجار حاد جنت ونو دلان دی الانہار نہرنا نهرونه وبېږي او سانګي بخوزي او بل يحلون فيها من اساورا. اساور جمع د اسويرې دا اسويرا اساور جمع د سوار دا. سوار ویلې کیږي بنګړی تا او اساور ویلې کیږي بنګړو تا. نو د عربو د بادشاهانو او د نورو چکم روم او دارنګي دا قوتونه د فارسو طریقه بداوا بادشاهانو وزراو با کړي د سرو زرو چولی اته سبوای چې نارینو د سرو زرو په کړو باندې سکول نو بددا دا شو غنی لکه یو زمانہ کې غړای وی اوس د غړو رواج نشته چا سکه غړای نی. نو دا د سرو کړای او بنګړې بدا سیو لکه غړای یو دلیل دی روایت شته بخاری کې هم روایت شته یو دل د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق دا اعلان وکړ مشرکین مکه اور سرداران مکه چې کم یو سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سر راړو او نعوذ بالله من ذلک دے شهید کو نو دو سو خان باغته ملاویږي هر قسم کسانی دنیا کې ناشنا ناشنا. سراقه د مالک زوی هغه ټیم کې له ایمان نو راوړې دا لالچ چې د واورېدو زورورمو تکړومو سر لري کول ورتاړو سکار نخ کارېدو
ویدا زما قسمت تیرا 200 اوخان. رسول الله صلی الله علیه وسلم په تکل کې و تا ابو بکر صدیق سی هم رسول الله صلی الله علیه وسلم سره و. 2 ځله و تا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نږدې شو یو ځل اوخ خپل له پزمکه کې اکله کې ونیو. خدا لالج داسې ناکار شی دی چې دې ته ارس سړی خیر آباد وای. بیا چې خدای پاک ولا موقع ورکړه او اوخ خپره وباسله بیا نږدې کېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. بیا د اوخ خپا په ځمکه کې ګیرې شوې. رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکی شو. یو روایت یې ووی یو خبر یې وکړه وی کیف بکا اذا لبستا سواری کسرا اساویر پس رادم وی سپ پتا بانی پوئیگی کیف بکا سراکا ضرور خوئی خو کیف بکا سنگ بخون کئی اذا لبستا سواری کسرا چستا پلاس بانی د کسرا د بادشاہانو بنگڑی نوی خون دل در کئیو کنا 200 اوخان څه شی دی ته د 200 اوخانو دپاره ما وجنې او په دې نیت باندې را روانې چې زه به د هغه سر راړم. یو وخت داسې را روان دی چې د کسرا حکومتونه به تاسو له الله درکړي خو لږ صبر وکړي. مقصد دا دی سوراکه ابن مالک ته دا وی چې د 200 اوخانو لالچ په مخه کړی نو راشه ایمان راړه الله به دله هر څه درکړي. خو ایمان راړه د دې وجه نه دی بیا رستو رضی الله عنه الله تعالی ګناونه معاف کوي. الاسلام یهدم ما کان قبلا اسلام چې سړی راړي بس هر څه ویندل شي. یهدم ما کان قبلا د دې وجه نه بیا رستو مسلمان شو. د حضرت عمر صاحب په دور کې چې کله د کسرا تاج او د کسرا خزانه ادا بنگړي او کړي ټولې حاضرې شوې نو حضرت عمر صاحب ته د مرد قلندر د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره خو یاده وه چې یو زمانه کې دا خبره کړې وه او دا ورته ابوبکر صدیق رضی الله عنه کړې وه چې واقعه دک څه وشوه. قلندر هر چې ګوید دیده ګوید. د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د خولې نه دا لفظ وتېرې او دا به کېږي خو چې د چپ وخت کې به کېږي دا پته نه لګي. حضرت عمر صاحب کڑی را واغستی ویراشا سراقا اکڑی و تلک سات واچو لی وی دا دوڑا کڑی واچو چی پسرو درو تر 200 اوخانو دا پارا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا انسان مزاج چی کل بدل چی دے بیا خونخوار از مرے دے دکی ناکارا خصلتون را دن چی. مسئلہ دا سربا نارینا نا چی دے خو چونکی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر و صرف دے دا پارا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کومې خبرې کړې دي اغا الله تعالی رښتیا کړې دي. د دې وجه نه سره به نارینه ناچي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځلې د سرو ټوکړه اوچته کړه او د ریخم کپڑا وسکه ریخم وسکه خلکو ته آواز وکړه و ان الله حرمهما علی ذکور وَأَحَلَّ لَهُمَا عَلَىٰ أُنَاسِ أُمَّتِي وی خلق یا ایو الناس یا خلق وی دا ووری چه اللہ تعالی سرو او ریخم زما د امت پا نارینو بانے حرام کری دی. وَأَحَلَّ لَهُمَا عَلَىٰ أُنَاسِ أُمَّتِي ادا دو سیزون زما د امت تا زنانو تور سرو دا پارا حلال کری دی. نو ریخم یا د پړک پړک کپڑے د زنانا چولې شي لیکن د پړک پړک کپڑے د بنارینا نه چې اوس نارینه مچي چا کپړو سره سجل کړي چا کپړو سره سجل کړي. سړی له خدا سي کپڑے پکار دي چې پای کې سړی سړی توپ کارا کی او داسې کپڑے چې هغه زنانا چي. د دې وجه نه د سرو استعمال به هم نارینه نه کوي. د دې وجه نه یو خود دې خبرې دا خواخیانی اکثر زمانو له سرو ګوتمه جوړي او ګوته دې مینی په ځای باندې خیر دې بل سمینه کوي. لہذا دا ګناه ده. د دې وجه نه د دین ځان تاوانم د دنیا تاوان دی
او که د دنیا توان نشي او دا فایده شي نو خنه ده د دې وجې نه سړی به د دې نه ځان بچ کوي. سوره دهر کې فیض لفظ راغلی دی یو کم دیر شمه کې. ادی سوره حج کې اساور لفظ راغی نو تعرس او ټکراو د قران آیاتونو کې نشته. د جنتیانو اکرام دی چې په څه خوشحالیږي که څوک په سپینو خوشحالیږي سپینو باندې به الله لیو کی اګه پسرو خوشحالیږي پسرو اګه نه دواړو باندې خوشحالیږي دواړه بوله الله تعالی ورکی. زمونږ کوړي کې یو لوی عالم تیر شوی دی هارود بابا نو هغه ته بچی چا اوس وفات شوی دی چا به ورته ستو کو وی سی به تورس چای بس کې او کشنا چای ډېره زیاته خوښه وه وی ملګري په دواړو باندې سمی رانه شي نو چې د چا څنګ سمی راځي که پسرو باندې سمی راځي پسرو بولم الله تعالی ورکی او سپین بوم الله تعالی ورکی. نو وی فرمایل ان الله يدخل الذين امنوا یقینا الله تعالی يدخل الذين امنوا داخلي الله تعالی هغه تنان چې ایمان راوړل دي وعملوا الصالحات او عمل نیک دي دي عمل نیک په طریقه د پیغمبر نو داخل بے کی اللہ تعالی دا سی باغ چوتا چی بہی گی با من تختها د جنت تو نو دلان دی الانہار ولی یحلونا خست کول بشی دا جنت یان فیها پا جنت کی من اساورا پکڑو او بنگڑو د سرو ذرو ولؤلؤا او ملغلر سرا ولباسهم او د جنت یانو کپڑے با فیها پدی جنت کی حریر دادر خموی وهدو الى الطیب من القول او جنت یانو تبا ہدایت او لارو او خولشی الى الطیب اغخی ویناتا آل تبوم داوینای د جنتیانو چې کم سړی کلمه رو توحید وی لا اله الا الله محمد رسول الله طیب من القول مراد لا اله الا الله محمد رسول الله الحمد لله و شکر دے خدایا چې دا کلمه د توحید مو ویلې دا. نو وحدو ہدایت بو کڑے شی دی خلقو تا الی الطیب دا غوینا الی الطیب د پاکی من القول د وینانا کہ یہود دی او کہ نسوارا دی کہ ہندوان دی او کہ مشرکین دی ٹھول بیلاری دی شکر دارے چی اللہ تعالی منگو تا سولا مذہب اسلام را کڑے دی ار دی دیر لوی برکت تیرے نفس کلمی خا چی او سڑی کلمہ ویلی اللہ تعالی بے رز نی او رز جنت تا داخلی خورونو پا دی بنیاد بانی با عمل نپریگ دو چی بس کلمہ مو ویلی دا انو یو رز خوب جنت تا لڑ شو ولی جہنم کی رز تیرول ساسان کار دے وہدو الی الطیبی خود نبا اکڑی شی الی الطیب دا سی قسمت یانو تا الی الطیب دا غوینا پاکی او سترنا وہدو او خود نبا اکڑی شی قسمت یانو دا جنت تا الی سورات الحمید ها غلاری استایل شوی ذات تا چې کله دل خدای پاک د نیکی توفیق درکو ته پوه شه چې الله روان کړي اکنا د گمراهۍ بی دیني مجلسونه ا د گمراهۍ کارونه دي خوخي پرد و ناس ته تنګيږي نه نو دا ډېره لویه بدبختي ده ښه د دې وجې نه دا بره شی چې تیس کې ذکر شو دا به ملاویږي دی دنیایي ژوند باندې چې کلمه توحید دی ویلي الار دی برابری کلمه رو توحید دی ویلی دا الار دی برابر ندا موسکی منگوو کنا اهدین السرات والمستقیم
خدای اوخه منګتا الی سورا اهدنا الصراط والمستقیم نی غلرا الی صراط الحمید نہ مراد نی غلرا دا خدای د یهود د تابعدارای نمو بچکی د نسوارا او د تابعدارای نمو بچکی د هندوانو د طریقو نمو ساتي وهدو هدایت به وکړی شي لار به سمکړی شي دې خلکو ته هدایت به وکړی شي الی صراط الحمید دا غلارې د ستایل شوي ذات ته ان الذین کفروا او کافران چې دي که یهود دي او که نسوارا دي که مشرکین دي که هندوان دي ان الذين كفروا يقينا هغتنان چې کفر کړي دي و يسدون من کي خلق عن سبيل الله دلاري د الله تعالی نه چې کله انسان د نیکه اراده وکي حدیثو کتابونو کې په دې باندې احادیث ته بخاری کې هم روایت دي او نو چې کله اراده وکي او دا دې ته عزم ویل کېږي چې یو سړی وایي دا کار به کوم لکه د سحر مز یا د ماسپخین مز یا د مازیګر یا دا چې درس ته به کینم یا داسې نور د نیکۍ کارونه یا عبادت اراده یې وکړه په دې اراده باندې یو نیکي انسان ته میلاویږي او چې کله عملی طور یا کار وکړو ماسپخین مونځ اراده یې وه بیا عملی طور باندې مونځ وکړو نو په دې باندې بیا باقاعده ارادې نه پس چونکې عمل لاغې نو من جاء بالحسنتی فله عشر امثالها بیا لس نیکۍ میلاو شي چې عملی طور یو کار وکړو کاغار یو نیک عمل لی او د فی سبیل الله مت کی چې نیکی وکړه د فی سبیل الله وضاحت ته کوم نو د فی سبیل الله په مت کی چې دو نیکی وکړه نو داغی ادنا ثواب دا 720 نیکۍ راته ملاویږي د فی سبیل الله په مت کی د فی سبیل الله مت باندې لږ ځان پویول پکار دی تا کور کې او دس مثال تور سره وکړو چاردام وغیرہ په دې نیت باندې را روانې چې موزو کم نو درس ته قرآن مجید باورم دا هر هر قدم دا مد فی سبیل الله دی د خدای لار کې تر رواني یا طالب علم دی مدرسې ته ځي یا طالب ده مدرسې ته ځي د مد فی سبیل الله دی په هر هر قدم وسو نیکۍ ملاویږي یا یو سړی دی او خدای پاک په فضل وکړو ډکې رالل تبلیغ والا ملګرو په محنت وکړو بستر یې راواغسته لږ ورځو له لاړې یا ډېرو لا دا یو یو قدم دا د فی سبیل الله په مت کې دی بعد خلکو د خدای د لار ډېره تنګه کړې ده بس که دغه یي نو خو د خدای لار ده او که دا نه یي نو دا د خدای لار نه ده د دې وجې نه حدیثو کې قرآن تشریحاتو ته قتل پکار دي د ځان نه تشریحات دانی پکار د کرنګ یو سړی دی د ملک فوج دی کافر سره جنګیږي او دې دپاره جنګیږي چې ملک د کافر د تسلط نه بچي یو یو قدم باندې الله تبارک و تعالی نیکی ورکوي یا مجاهدین دي اعلی کلمت الله لپاره کافر سره جنګیږي نو په یو یو قدم باندې دا قدم د فی سبیل الله مد دی یا یو سړی ری او د دین په تکل باندې یو صحیح متبع سنت پیر څخه زی چې زما اصلاح الله نصیب کی دا مد فی سبیل الله دی
د دې وجه نه د فی سبیل الله د مد ډیر زیات دی. د دین علاوه یو سړی صحیح العقیده د عقیده خپل ده او مز او دروجی اد نورو عبادتو پابندې اسحر د اوزی چې حلال روزی وګټم د حلال روزی بز پخپلا پخپل بال بچ پخپل ورونو خیندو رشتہ دارانو امخ کې بلیګم اخرت پزان لخصته کوم د دې فی سبیل الله مت کې لګیا دې کای مزدوری خود فی سبیل الله په مت کې دې الکاسب حبیب الله دا مهنتی دو خدای تبارک و تعالی دوست دی. نو د فی سبیل الله سبیل الله نه مراد دا ټول وضاحت دی. ان الذین کفروا و یصدون عن سبیل الله یقینا هغتن عن کفروا چې کفر کړی دی و یصدون من کی خلق عن سبیل الله دا الله د لارینا والمسجد الحرام او د مسجد حرامنا الذي حق مسجد حرام جاننا او چې ګرځولې دې مونږ دا مسجد للناس د پار د خلقو سواء العاكفون برابر دې العاكفو مقيم فیه پدی کی والباد او د بهر نراتلن کے مسجد حرام دا دا اللہ تبارک و تعالی ټول کورونه دا اللہ تعالی دی او مسجد حرام ته اللہ تعالی یو ډیر لوی عظمت ورکړو مشرکینو کې خو ناکار خصلتونه خوونه وو الله دې دا خوونه مونږ کې نراولی ازمون نسلونو کې دیوم نراوري دا دعا به موږ کوي مشرکین مکه بار چا سرا مشتو غریبانو ته ولې راغلي دې کورته مسجد حرام نه به خلق منی کول عبد الله ابن مسعود سے چې د امت رومبه رئیس او مفسر دی او فقیه دی عبد الله ابن مسعود سے مشرکین مکه دا په مسجد حرام کې وهله په دې بنیاد چې دا مسجد حرام دا زمونږ اخته د دې وجه نه مسله دا چې یو محله لګي دا مسجد جوړ کو نو چې مسجد یو محلي جوړ کو یا خاص کسانو جوړ کو بد دا خدای تبارک و تعالی کور دی چې سوق و ترالی موس پکې کوي عبادت پکې کوي ذکر و اسکار پکې کوي درنګ نور د دین کارونه پکې کوي لہذا تر سو پوری چې د شرارت او د الحاد رستو آیات کې روان دی الحاد نقصان نه پیدا کوي لہذا غته بدانه وای چې ته به ناراضي لہذا د مسجد دروازه دبا محلی والتوم ا مسافر والباد دا د هر مسجد متعلق دا مسله ده د دې وجنه نو دایبا مسجد حرام رسول الله صلی الله علیه وسلم به منکو درنګ صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین الان کې نه روانه رسول الله صلی الله علیه وسلم کو نه صحابه کو البته بخاری کې روایت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل جنب المجانین دا تاسو ځان اوساتئ د مجانینو نه وسفیبیان فی المسجد سفیبیان د سبی جمع د ماشوم ته ویل کیږي هغه ماشوم ته ویل کیږي چې داغه غول میچازي کنټرول نی یا د ګندګۍ خطراتی هکم ماشوم سمباله برابرۍ لہذا داسې ماشوم مسجد ته راوسته شي یو سایټ تا د بودره د بستان نقل و حرکت ته ګوري خدا سے معشوم چې په سبانی نه پویږي او شاتره کې نو لیدي عدل ته کې مسکیږي او غجاړي د دې وجه نه کدا معشوم سړی واخلی نو صرف د یو تن مزبا دغشی او بهاري موزي خود ټول مزبا نه خرابيږي جنب المجانين مجانين جمع د مجنون دا مجنون هغه لیونی ته ویل کیږي چې پدې نه پویږي ګټولی
او دارنګي چې کم دنو په پلیتای او پاکای باندې نه پويږي یا نور کم قسم حرکتونه داسي چې هغه مزګزار او ته نقصان ور کوي. هم باندې سړی داسي چې مجنونی مرفول کلم د ته معتو ویل کیږي غږ आवाज باندې پويږي نورم پډېرو خبرو پويږي د ته معتو ویل کیږي د مجنون حکم کې ناراضي. لہذا دغه خیر دی. نو وی فرمایل ان الذين كفروا يقينا هغتنان كفروا چې کفر کړي دي و يسدون وبندي خلق د لارې د الله تعالی نو د مسجد حرام نام د دې وجنه دم خطرې کنه ده دا زما دی دا ستا دی دا خطرې کنه ده. مشرکین مکه به ټوله رس په دې سیزونو باندې باسه او مباسه به کوله الذي خدای دې دا مونږ کې نه راولي زمونږ نسلونو کې دې هم نه راولي. بابا چې جومات جوړ کړ ابراهیم علیه السلام رستو به تاسو ګورئ الله تشرک آوازونه کوي رادی شکر دی چې جومات ته څوک راشي عبادتو کی. نو چې کم سړی ځای ورکړی دی شکر دی ادا کی خدای شکر دی خدایا دا ځای آباد شو. اجه کم سړی پکې خخته لګولې دی شکر دی خدایا چې زما په دې ژوند باندې دا خخته سرسبز او شاداب مولیدا خدای نه دی سوالونه کوي او خدای ترې جاړي شکر دی. و اذ بوانا کې به سبا د دې خبره کیږي. نو وی فرمایل والمسجد الحرام نو خدای پاک ته دا خصلت د بابا د ابراهیم علیه السلام مونږ کې عمره ولی او د زمونږ اولاد کې دی عمره ولی. کله کله اولاد داسې شي وای ګوره دا مارکیټ ځای او بابا جمعات لا ورکړی دی اوس چې اولاد دی داسې شي چې بابا نه پوهېد دماغ خراب و دا مارکیټ له پکار وو او کدارنګې دا جمعات لا کله کله نورې خبرې الله رې مونږ کې نه راولي. نو وی فرمایل ان الذین کفروا ویسدونا یقینا هغه تنان کفرو چې کافران دي ویسدونا او منې کوي خلق عن سبیل الله د لارې د الله تعالی نه والمسجد الحرام او د مسجد حرام نه الذي هغه مسجد حرام جعلناه للناس چې ګرځولې دې مونږ دا د خلقو د پاره دا کور الله وی دا زما دې کې هر سړی ته اجازت ته سوا ان العاکف برابر دې العاکف مقیم پدې کې والباد او بار نراتلونکي ومن يريد نهاغة تنچيرا دلري دا الله پکور کے بیل حادن دا شرارتو ادروانی بی ظلم پزیاتی سرانو دا سی سڑے بندولے شی زکا دا خدای کور جگڑو دا پارا ندے دا خدای کور دا دا نا فرمانے و شرارتونو دا پارا دا خدای پاک کور دا شرک تا پارا ندے نو ذقہو اوبسکو من دتا من عذاب علیم دردناک عذاب پزان باخت شي چې څوک د خدای د کور نه خلق منی کوي او اخرت به هم تبا شي. نو وی فرمایل ان الله یقینا الله یدخلو داخل یاغتنا ان امنو چې ایمان راوړې دي و عملو صالحات او عملونه کوي په طریقه د پیغمبر جنات جنتنا تجری چې بیږي به من تحتها داغي د ونو د لاندې نهرونه یحلون خست کول بشي دا جنتیان په جنت کې من اساور پکړو او بنگلو سره د سپینو درو او لؤلؤ او ملغلرې نورې خوناکې د پاره ولباسوم کپړې بد دې جنت یانو فیا پدی جنت کې درې خموي وهدو هدایت کړې شوه دې دې ته په دنیا کې لطیب دا غ سوتر وینا چې کلمه د توحید لا اله الا الله محمد رسول الله وهدو او هدایت کړې شوه دې دې ته دا غلارې د ستایل شوي ذاتو چې هغه قران دې او تاسو نت پیغمبر دین الذين كفروا يقينا كافرون ويسدون کا یقینا غتنان چې کفر کوي او منی کوي خلق د لارې د الله تعالی نه او د مسجد حرام نه الذي هغه مسجد حرام جال نه او چې ګرځولې دې موږ د خلقو د پاره برابر العاکف فيه اسیدن کې پدې کې مال والا والباد او بهر نه راتون کې پدې به سوق داویدار نی و من يرد في بالحد او چې کم تری اراده ولرل خدای پدې کور کې د شرارت دروانی د جنگ جګړې او د شرک بې ظلمین په شرک سره نو ذقو الله وای او بس قوم د تا من عذاب نلیم دردناک عذاب پزان باخت شي یو تن وای یا الله حاجتونه رفع د فقې خدای سمره بیماران دي شفای کامله عاجله مستمره نصیب کی خدای سمره قرضدار دي قرضو بوجونه بیا آسان کې ادايګه توفیق ورکي خدای سمره بیا اولاد دي نیک صالح اولاد ولور کی
د چا اولاد نافرمانه دي تی اطاعت گزار فرمان بردار قران خوانه کی خدای دا قران د موږ د نجات ذریعہ وګرځي د ژوند د بدلی دو ذریعہ وګرځي خدای دا کتاب قران مجید خدای دا زن کدن په وخت کې ملګری او ساتي خدای خبر کې ملګری کې خدای سمر منازل چلی خدای جنت ته داخلي دو پوره خدای دې زمون معاون او مددگار ثابت کی خدای دې جنت ته تلو ذریعہ ثابت کی سمر تعلیمات تی خدای پدی باندې منګل د عمل کولو توفیق را کی جوان کې د خیر او برکت ذریعہ وګرځي سمر بیماران دی شفای کامله عاجله مستمره او تنصیب کی سمر قرضداري دی کردو بوجونه بیا آسان کی ادایګه توفیق ورکی خدای سمر مردگان دی اسلام دی قبرونه دی جنت ته باغ چونه باغ چکی دا مرحوم وفات شوه دی کوزو کی دعا وته کوي چې خدای تبارک و تعالی قبر دی جنت ته باغ چونه باغ چکی سوال او جواب دی په خدای آسان کی سمر مردگان دی اسلام دی خدای تو سره د خیر او عافیت د فضل معاملہ وکي مونږ ژوند دی خدای خپل ځان ته متوجه کی خدای مونږ ژوند دی خپل ځان ته متوجه کی خدای په تقاضا د بشریت سره کوم نقصانونه نه فرمانه مونږ نشوي دی خدای دا شوي دی خدای په دی باندې نادیم یو پخیمان یو خدای دا عفو د درگذر کلم پیرا کاږي خدای دا زد او د عنایت په بنیاد مونږ دی کړی خدای شیطان او د نفس په لمس باندې خدای دوکه شوي یو خدای بیا محمد وکي خدای ته مونږ سره د یوسرا سانتیا معاملې وکي خدای مونږ سره د یوسرا سانتیا معاملې وکي خپل عقیده خدای مونږ ټولو ته نصیب کی خپل اعمال زمونږ د ټولو نه صادر کی خدای کم ټیم کې ته زمونږ نساخ لدا عظیم کلمه په جبه باندې جاری ولري چلا یا الله.